درمنو سلامونه او احترامات دا مهال منګه شاهي قلا ته وردنده کیږو او دا هغه قلا ده چې دا یو خپل تاریخ لري یو خپل پس منظر لري زمونږه ناڅاپي نن په لاهور کې ده او زه اکثر دا وایم چې د دې چمن تصویر په اور جوړ کا د سور ګلاب رنګ پکې تور جوړ کا د ځان نه داسې مشر رور جوړ کا پېښور روان کا او لاهور جوړ کا دغه ناڅاپي مشاعره کې به موږ سره صدارت ډیر محترم پروفیسر ډاکټر عباسین یوسفزی صاحب کوي تایید کوئ ملګرو تاسو کوم ملګری ښکاري نه نو لاس به اوچتئ موږ سره پکې زموږ ډیر محترم نورالامین یوسفزی صاحب به د مشر میلمه په حیث باندې ګډون کوي او زموږ حنیف قیس صاحب به پکې هم اعزازي میلمه او د دې ترڅنګه زموږ سره بختي روان صاحب به پکې هم د اعزازي میلمه په حیث باندې ګډون کوي مخکې له دې نه چې زموږ را سفر ختم شي شاعران چونکه ډېر زیات دي ایغ په نیغه د مشاعرې لړۍ شروع کوو د صدر صاحب په اجازت باندې اول خپل یو دوه شعرونه وایم جي اجازت دی صدر صاحب که نه صرف دوه شعرونه وایم چې موږ په جنګ کې هم د مینې پلویان پاتې یو موږ په هر وخت کې پاخه باچا خانیان پاتې یو او زه ستا د زلفو پیچو خم به خامخا پیژنم میرا ته پاتې شو نو موږ خو ګاونډیان پاتې یو او هم د دې سره نواز یوسفزي صاحب ته بلنه ورکوم جی نه منزل نه ډېر مننه افسر افغان صاحب د صدر صاحب په اجازت باندې په ګل ورونه بل د نګهت ور اغستی دی مالیار استا خوارۍ او محنت ور اغستی دی په پټو سترګو وایي چې زمونږ وطن جنت دی په پټو سترګو وایي چې زمونږ وطن جنت دی ته وغړوه سترګې جنت ور اغستی دی ډېره مننه ډېره مهرباني ډېر محترم اقبال شاکر صاحب ورسره خوا کې ناست دی چې څوک هم نږدې هغه به شعر وایي جی یقین وکړه جانانه چې په تا باندې خوږیږي یقین وکړه جانانه چې په تا باندې خوږیږي بې تا به زما سترګې بل په چا باندې خوږیږي او د سترګو نه را دې خوا چې رښتیا خبره وکړم دا زړه مې په پښتو او پښتونخوا باندې خوږیږي زمونږ اعزازي میلمه قیس صاحب را سره ناست دی ارشاد جي دا یو دوه شعر دي چې د سپرلي هر ګل غیږ کې ونسم ښکلې کما د سپرلي هر ګل غیږ کې ونسم ښکلې کما ستا په هجران کې مزه ستا د ملاقات اخلمه او رنگ د کابل د مڼې خوند پکې د سوات د مڼې رنگ د کابل د مڼې خوند پکې د سوات د مڼې ستا د رخسار کابل ته لاړ شم خوند د سوات اخلمه افسر افغان ته یو دوه شعرونه چې دومره په ناز او په ادا مه وایه ما ته زما خبره بیا مه وایه او جانانه یو پکې زما ومنه چې ما ته تا او ځان ته ما مه وایه د بنجارې د رنجو تورا د زړه کمرې مې پتا ولاړ دینا بیگا مې داسې خوب لیدلې نیمه پکټ نیمه د یار په غېږ کې وما ډېره مننه دوه شعر دي چې تا د شرابڼو سترګو زور نه ولیدلی تا در شرابڼو سترګو زور نه ولیدلی سوځه اوس زړګیه چې د اور نه ولیدلی او ما خو د ښکلو زړونه هم به ښکلې ښکلې وي ما لا د سپوږمۍ په سینه تور نه ولیدلی دو شعرونه به زه ووایم چې بدل شي د سړي سوچه فطرت په خاریه کې بدل شي د سړي سوچه فطرت په خاریه کې ډېر شوی دی اشنا مصنوعیت په خاریه کې دا ځکه د خار نوم مې لکه خار په زړه کې خښ شي دا ځکه د خار نوم مې لکه خار په زړه کې خښ شي ما هم کړی یو ځلو محبت په خاریه کې رښتیا به په خوله راشي مخ کې دار وګورمه رښتیا به په خوله راشي مخ کې دار وګورمه ما چپ کې ګریزان له به سکار وګورمه د الله پامان د الله پامان د الله پامان ډېره مننه کوم ډېره مننه کوم